آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি ওয়াহদা ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা আশরাফিল আম্বিয়া ওয়াল মুরসালিন ওয়া আলা আলিহি ওয়া আসহাবিহি আজমাইন। ক্বালা আল্লাহু তাবারাকা ওয়া তাআলা ফি কালামিহিল মাজীদ ওয়া ফুরকানিহিল হামিদ, ওয়া নুনাজ্জিলু মিনাল কুরআনি মা হুয়া শিফাউন ওয়া রাহমাতুল লিল মুমিনিন ولا يزيد الظالمين إلا خسارا، صدق الله مولانا العظيم. وعن عثمان بن عفان قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه السلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। ग्रानो कतुन को डेर खेस्ता द्रुन ओ खोग प्रोग्राम हुजियत हदीस की निननई जमुंगा मौजूदा आगा द कुरान पैगाम। अजीज़ान मन, कुरान मजीद फुरकान हमीद दायो सरचश्मा द हिदायत औ द निजात। कुरान मजीद फुरकान हमीद पखकुल म्याश द रमज़ान की अल्लाह पाक नाजिल कड़े रे। औखकुल म्याश त रमज़ान के हर यव गड़ई आगा द इबादत गड़ई दा औ द इबादत वक्त थे। मुंक चरे मुहर्रम म्याश ते तो उगुरु नो द मुहर्रम प म्याश की दस मुहर्रम त अल्लाह पाक कद्रो मंजलत वर कड़े दे। कुम कद्रो मंजलत ची दस मुहर्रम त वर कड़े दे। अगे द मुहर्रम द म्याश ते नूरु रोजुता न दे वर कड़े। मसलन के यो इंसान मोमिन दस मुहर्रम बांदी रोजे उनिसी अवर सर यो लसम मुहर्रम या नहम मुहर्रम मलगिरी की नदत अग सादत हासिल शो। कम सादत सुन्नत सादत वर्त हासिल शो। अव कचरे दस मुहर्रम ना इला व नूरु रोजुद मुहर्रम की रोजे उनिसी नो टिक तरोजे की गी सवाब ते वो कम सवाब चे बदस मुहर्रम वर्ता मिलावी दो अगा वर्ता ता मुहर्रम पनूर उरजु बांदी न मिलावी गी। राशे हज त उगुरु हज योसु पश्मार रोजी औष्पी दी चे अगा अठ जिल हजरे नौ जिल हजरे दस जिल हजरे ग्यारह ब्यारह जिल हजरे बस दग दशमार यो सूश पी रजी द इबादत ती द हज नोर रजी द हज द इबादत निदी। वो कबल तरफ तो गुरु रमजान शरीफ म्याश क पिशमनी ते उगुरु न पिशमने हम इबादत ते पिशमनी की यव लुकमा पखपल खीट के वाचव न हुजूर नबी करीम अलैहि सलाम फरमाई चे जमा द उम्मत यानो द नूर खलको पखपल मेंस की दरूजी इम्तियाज औ फरक
یو لقمه یو نوړی خوړل دي. غرض پښمنی هم عبادت ده، پښمنی هم باعث برکت او باعث ثواب ده. او کچری روجی ته وګورو نو روجه هم عبادت ده، د روجی په حالت کې اوده کېدل هم عبادت ده. صرف سا اخستل جبی ته حرکت نه ورکول دا هم تسبیح تا. او کچری روجی ماتی لراشو نو روجی ماتی هم عبادت ده. پر روجی ماتی کی تندی کول جلتی کول چه تا تا یقین حاصلی چی نور پریواتو دا هم عبادت ده. زکه حضور نبی کریم علیہ السلام فرمائی زما امت بتر اغا وقت پوری پا خیر باندی وی چی دوی پر روجی ماتی کی جلتی کئی. بیا چی کل انسان پشمنی او کی روجی ماتی او کی او روجی ماتی نپس دے دا تراویح انتظار کئی او دا تراویح پا انتظار کی دے چکم دے ناستے یا ملاستے یا چہل قدمی کئی دا ہم عبادت تے. زکا حدیث مبارک کے راضی چھے انسان کل دا یو مانزب پا انتظار کیوی برابر خبر رکھ پا جماعت کے دننا یو منز ادا کو دا بل منز انتظار کرے یا یو منز پا جماعت کے ادا کو اخپل کور تراغو بازار تلاڑو دا کام کاج او دا روزگار دا پارا او نیت او زڑی امدارے پزڑک ایک لکا ارادہ دارا جزبا بل منز دا پار جماعت تزم نو دا کدے پا جماعت کے ناستے او دا بل منز انتظار کئی کدے پا جماعت کی منز اکو دا منز نرا فارغ شو جماعت نرا بہر شو کور تراغو او کور کے چکم دے دا جمع انتظار تناستے نو دا دا انتظار دا ہم منز دے. غرض دا خبر دا چے رو جماعتی نپس دا تراویح انتظار کو دا ہم عبادت دے. تراویح نچ فارغ شی او بیا دا پشمنی دا پار ادکی گی نستا دا ادکی دل دا ہم عبادت دے. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. عزیزان من خلاصه دا خبر دا چه دا رمضان شریف هر یو گڑی هر یو لحظه هر یو ساعت دا بهار بهار دی دا نیکی نیکی دی او دا ثوابونا ثوابونا دی. رازی چه دا غخپلی خکلی گڑی دا قرآن کریم پا پیغام سر خیستکو دا قرآن کریم پیغام داده ورتل القرآن ترتیلا دا قرآن کریم تلاوت کوی پا ترتیل سر پا نرم خیستا خوش آوازی سر. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وعلا آلہ وسلم فرمائی زین القرآن بی اصواتکم خیسته کی تاسو قرآن پا آوازو نخپلو سرا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وعلا آلہ وسلم فرمائی اقرأ القرآن اولو لی تاسو قرآن دا قرآن کریم تلاوت اوکی بلحون العرب پا لہجو دا عرب اوکی. عزیزان من سر ردم را ارشاداتو سر ردم را تعلیماتو دا قرآن کریم درانانا منگ محروم یو زکا محروم یو چه دا قرآن کریم نمونگا لری لری یو. عزیزان من حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وعلا آلہ وسلم منت فرمائی ادبو اولادکم علی ثلاث خصال تاسو تعلیم ورکی تاسو خودن ورکی اولاد خپلتا پا دریو خصلتونو سرا. پا آغا دریو خصلتونو کی رنبنے خصلت حب نبیکم دا حضور نبی کریم علیہ السلام دا محبت تعلیم خپل بچوتا خپل اہل و عیالتا خپل کمبیتا دا حضور نبی کریم علیہ السلام سیرت سورت تاریخ بیان کا
چې د حضور نبی کریم علیه السلام باندې ایمان راوړل دا فرض دی. حضور نبی کریم علیه السلام با سره محبت د ټولو خلقو نه زیاده ساتل دا ضروری دی، ځکه حضور نبی کریم علیه السلام فرمایي لا یؤمن احدکم حتى اكون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین، یعنی په مختز مکه باندې د مور او پلار نه د خپل اولاد نه او د تمام خلقو نه زیاده مینه بچی کې هغه به حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره کې. عزیزان من دویم نمبر کې حضور نبی کریم علیه السلام فرمایي وحب اهل بیته، دا اهل بیت را محبت تعلیم خپلو بچو ته ورکي. او په دریم نمبر کې حضور نبی کریم علیه السلام فرمایي وقراءت القرآن، دا قرآن پیغام لستل دا قرآن مجید دی، دا نه چې قرآن مجید مونږ را واخلو او خسته جامې ولو گنډو، خسته جامې به ولو گنډو، خسته جامو گنډلو سره سره به د قرآن کریم تلاوت کو. عزیزان من ډیر زمونږ رونه او زمونږ خیان دی د قرآن کریم تلاوت کولو نه عاجز دی، نو هغوی دیم خفه کیږي نه که پخپله د قرآن کریم تلاوت کولو نه عاجز دی، نو قرآن کریم دې راواخلي، قرآن کریم راخستل ثواب، قرآن کریم لستل ثواب، قرآن کریم ته قتل ثواب. نو په هره یوه کرخه که ګوته نشي تیرولې نو صرف هغه پاڼې ته دی ګوري او وای دی چې یا الله دا سی چې لیکلي دي دا رښتیا دي، دا سی چې لیکلي دي دا صداقت دی، دا حقانیت دی. په روایتو کې راځي چې داسې یو شخصیت او چې هغه قرآن مجید لستلی نه شو خو زړه کې به دا ارزو وه، زړه کې به دا تمنا وه چې یا اله العالمین زه خو محنت کشم، زه خو مزدور کارم، زه خو کسبګریم، د ورځې مزدوري کوم او د شپې د تهجدو نه د قرآن کریم د تلاوت نه عاجزیم، یا الله دا زما ګاونډي امام احمد بن حنبل رحمت الله تعالی علی چې په اوچت آواز سره ستا قرآن کریم لولي، یا الله زه په ده باندې رش کوم، کاش چې ماتم دا سعادت حاصلو. کله چې هغه انسان وفات شو نو چا خوب کې ولیدو چې الله پاک تا سره څه معامله وکړه، هغه ورته فرمایي چې الله پاک زه وبخلم، وایي ستا د بخنې ذریعه څه وه، وایي زما د بخنې ذریعه هغه د شپې رش کو چې امام احمد بن حنبل صاحب به قرآن لستلو او ما به پې رش کولو. نو که مونږ قرآن نشو لوستی، قرآن هم ویلی نه دی، نو همت به نه بیلو، خپل زړه له به په دې تسلي ورکوو چې یا الله قرآن کریم کې تا څه لیکلي دي او څه دې نازل کړي دي دا حق دی، یا الله دا څوک چې د قرآن کریم تلاوت کوي په سچه سره یا الله زه په دوی رش کوم، د دغه قرآن کریم تلاوت کوونکو چې کومه مرتبه ده الله پاک به په خپل فضل خداوندی سره هغه مرتبه تاله هم درکوي. عزیزان من قرآن مجید فرقان حمید پیغام داده چې قرآن کریم کې الله شفاء اخره، الله پاک فرمایي وننزل من القرآن ما هو شفاء، نازل کړی دی مونږه قرآن په دې قرآن کې شفا ده. لکه حدیث مبارک کې راځي حضور نبی کریم صلی الله علیه و علی آله وسلم فرمایي چې سورة الفاتحه په دې کې الله تبارک و تعالی جل شانه د هر مرض د پاره شفا اخی ده. قرآن کریم کې دا شفا هم ده چې قرآن کریم لولي ستا اندرون چې کم بدن دی هغه به صفا ستروي، ستا قلب ستا زړه دې باندې چې د ګناهونو کم میل او کوچیل لګېدلی دی هغه به تلرې شي. د قرآن کریم د تلاوت دا برکت دی چې ستا په زړه باندې د ګناهونو کم غلاقونه اویزان دي الله پاک به هغه د ګناهونو غلافونه تلری کی او الله پاک به ستا دا زړه د خپل معرفت آئینه او شیشه وګرځي. عزیزان گرامی قرآن مجید فرقان حمید کی الله پاک فرمائی هدل للمتقین، قرآن کریم هدایت متقین دپاره. اوس عزیزان من یو انسان
اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قولوا لي دريزل اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اور سرر سورة الحشر اخر ندري آياتنا قولوا لي سورة حشر اتشتم سپارا کے تری آياتنا قولوا لي اللہ تبارک و تعالی جل شانہ دغا آیات اللستن کی دپارا او یا ذرا فرختی مقرر کی سحر نوال تر ما خام پوری او ما خام نوال تر سحر پوری دد دپارا استغفار او بخن واری لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ رمضان شریف خیستہ گڑھئی دی نہ پہ وقت دمر لگی نہ پہ وقت دمر لگی و اجر و او انعام ڈیر زیاد تے حدیث مبارک کے رج حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی چھے کم انسان اعوذ باللہ السمیع العلیم و بوجہه الكریم و سلطانه القدیم دا اولی نو شیطان وی چھے نن طول و رس کے بدا انسان زمان محفوظ وی آغا سرکش شیاطین اخو در رمضان شریف پمیاش کی قید کڑی شوی دی بند کڑی شوی دی و آغا نفس چی تا سر عمل گرے رے آغا شیطان چی تا سر عمل گرے رے آغا شیطان ہو قید کڑی شوی نی آغا ستا دا گمراہی کوشش کئی لکہ شیطان اللہ تبارک و تعالی جل شانہو پبارگاہ اقدس کی دعو ایلیو چی قالب اب عزتک لأغوینہم اجمعین تما دستا پا عزت مانے قسم بھی چھ زبرا ٹول گمرہ کوما خی طرف تر شیطان حمل کی گی گس طرف تر شیطان حمل کی گی شاتن شیطان حمل کی گی مخامقن شیطان حمل کی گی اس خی طرف گس طرف مخ کے رستو شیطان دا حملون چھ زان بچ کول غواری قرآن کریم بانے منگول خخی کا قرآن کریم پیغام لغار ورکا او دا کلمات سبا بیگا وایا اعوذ باللہ السمیع العلیم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تاسو دا قرآن کریم تلاوت کوئی دا قرآن کریم تلاوت کوئی او دے سر سر جاڑی سترگو نا اخ کی توی ہوئی او چا سترگو نا اخ کی توی ہوئی ندرزی سترگو نا اخ کی توی گی نا نو دا رغا جڑا کی فیت جوڑ گئی او کدا جڑا کی یہ تم نشو جوڑو لے نو بزرگانی دین فرمائی چا پخپل مقدر باندے انسان لجڑا پکار دا عزیزان من قرآن مجید فرقان حمید دیر برکتناک کتاب دے قرآن کریم سر محبت پکار دے او دا قرآن کریم محبت انسان جنت تا داخلے صحابی رسول حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الرازی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلا آلہ وسلم زو سورت اخلاص ہر منز کی لولم دا منز پا ہر رکات کی سورت اخلاص لولم یا رسول اللہ دا ذکر لولم چیزا ما دا سورت الاخلاص سرڈیر مینر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و تو فرمائل اے صحابی رسول دا دا سورت اخلاص محبت دا بتا جنت تداخلے عزیزان من حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم صحابہ تو فرمائل اے صحابے کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین زتا سلا پداسی او عمل خبر در نکم چی اگا عمل تاسو کوئی تاسو بجنت اللہ پاک بستاسو دا پارا پا جنت کی بنگلی جوڑی صحابہ و تعرضک یا رسول اللہ ولینا زکا صحابہ کرام بدا محنتو دا بے کوششو چھے اوی خپل زانونا پنیکو بانے خیستکی صحابہ کرامو بدا کوششو چھے اوی دا نیکو پا میدان کی دا یو بننا اڑوان دے والے اوکی حضور نبی کریم علیہ السلام متو فرمائل چھے کم انسان یوزل سورت اخلاص تلاوت کی قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکل لہو کفوان احد اللہ پاک بددہ پارا پا جنت کے بنگلے جوڑے کی پا صحابوں کی صحابیو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک یا رسول اللہ زبا عزاللہ پا جنت کے پسونو بنگلے جوڑے کم
حضور نبی کریم علیہ السلام متو فرمائل اے عمر تک پسو نزل سورت اخلاص اوے نو اللہ پاک سرا دا بنگلو کمی نشتا اغا بتال دا سونو زل نزیاد چکم دے بنگلی پا جنت کی جوڑی کی عزیزان من رازی چک پل زان دا پارا پا جنت کی بنگلی جوڑی کو آو خپل زانونا دا قرآن کریم پا تلاوت سرا خیست کو عزیزان من قرآن مجید فرقان حمید بمونتا پا قبر کی چکم دے ہیلپ را کئی مدد برا کئی منکر نکرتا سوال او جواب ورکولو کی کل چی انسان وفات شی او دا تکفن واچولی شی تا دا تدفین اکڑی شی نو یو نورانی جسم را شی او اغا نورانی جسم دا پا کفن کی ننوزی او فرشتی را شی تپوس کئی مر رب کا ما دینو کا من نبیو کا دغا نورانی جسم والا دغا مردسر امداد کئی اور توائے چھے من رب کا ربی اللہ من نبی کا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما دین کا دین الاسلام اغا فرشتی لاری شی دا میت دا دغا مردنا دا میت دا دغا نورانی جسم والا نتا پوس کئی چھے تسوکی ورتویز اغا قرآن کریم ما چی پا دنیا کے با کل تا پا اوچت آواز بانی زمان تلاوت کولو کل با دی پا ٹیٹ آواز بانی زمان تلاوت کولو ززم جنت تا ستا دا پارا توشک بسترا او بالخ روڑم او تتسملا دڑم بیش پیناوی چی سنگ سملی عزیزان من کمونگ خپل زندگی خیست کول غوارو خپل قبر خیست کول غوارو دا خپلو دا نیکو اعمالو تلا درنول غوارو نمونگ لپا کاری چی مونگ دا قرآن کریم تلاوت کو دا قرآن کریم پیغام ہم تلاوت تے چو ورتل القرآن ترتیلا دا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وعلا آلہ وسلم ارشاداتو پیغامم امدارے چو زین القرآن بی اسواتکم اقرأ القرآن بی لحون العرب او خوش قسمت بی اغا انسانان چو چاپ دنیا کی قرآن لستے رے اوی با پا آخرت کی پا جنت کی ہم اللہ پاک بورتا فرمائی چو قرآن مجید للا او چو کمزے کی تا آخری آیات علو لے اغا بستا درجائی اللہ ردا درجات زمان نصیب کی اجازت غارم سباد پارا سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمنت باللہ وملائکته وکتوبه ورسوله والیوم الآخر والقدر خیره والشره من اللہ والبعث بعد الموت لا إله إلا الله.